بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما قبل صدر الكرام صدر محفل زمان هر زلين راغلي دير درانا خواجه استا مشران زما د هر تحریک ته جرګي د امن د خیر او د سلامتی د پیغام والا راغلي ممبران زما میزبان زما دوستان او زما د امن جرګي سرلخکر سید کمال شاه بادشاہ ټول له بجا سلام الحمدلله مختصر الفاظ کې په دریو منټو کې شي نو به د پروفیسر صاحب ته هغه خبرې تایید او تصدیق وکړم الحمدلله هغه ډېرې ښکلې طریقې سره اشارتن یو وینا وکړه نبی علیہ السلام یو عربی بل بچی راوسته او ډیر دلرې نه راوسته ولی مگر مې چې زما دا بچی کجورې خوري یا رسول الله صلی الله علیه وسلم کله خپلې لیاړې مبارکي ورکړه دا مې کړاله چې دا بچی د کجورو نه مني شي حضور ورته وفرمایل چې سبا یې راوړه پخوا به په دشت کې په شګو کې مزل و نو په هغه څخه ګرمۍ کې سبا بیا راوسته نو پیغمبر د خدای ولې لیاړې ورکړه اغه بچی الله رب کریم د کجو د خوراک نه مله په خو دې بابای ور باندې سوال وکړ چې یا رسول الله پرون خو ما دا دومره بدل کړ او دا لري خو دوره پرونو ورته ولې شي ورته یې د الله بندا پرون ما خپل باندې کجو لري پړلې وې نو کما لیاړې ور کولم نو په دا باندې اثر نه کاو نو د پروفیسر سره ته وینا مقصد دا چې دا کم تحریکونو د پاره مونږ او تاسو ورو دي دا کم خیر خیګړې د پاره چې مونږ قدم اخلو منګلا کمال شاه بادشاہ چې دا پروګرام په شروع کوو دی نو خار کراتل نو په هغه نو خال کې سودو انډر پلې قبضه مافیا ګنګریپ دا څومره سيزونه چې دی دا بورای دا ټول هر لمبه خلک کې خو چې دا شی دی نو زما د پروفیسر صاحب د وینا مقصد دا و چې په هغه کې با د ټول لړومبه هرڅ تا کور ته کوي چې کم خلک کم ممبران د دې جرګو چې هغه په کومه جرګه کې کاغه په اصلاحي جرګه کې دي کا په امن جرګه کې دي چې په هر د هیڅ د هغه انتخاب تک لکه چې دا کم سیس د پاره ته دا جرګه جوړه چې پاره کې هغه مولوي ست دي هغه د تانه دلال نه هغه د چرس ته په ورو ورو سره ملاو نه هغه د زورورو خلقو نماینده نه هغه افضل الجهاد باندې کاله کلمت حق نه د سلطان جای کلمه د حق ظالم جابر قاهر حکمران پوڑان دی وینا دا ولی تاسو په دې شی باندې مونږ نه پویو چې زما د چرسو د پوڑرو د جمعاري زما د علاقه پولیس کوي زما د ظلم او د جبر ملاتړ زما سیاسي قوتونه دي زما د بچو د ګنګریټ چې د هغه ثبوت دلیل په نو خار کې په هر دی کې ټول واکمن د دې شی موجود دي زما نظام عدل زما په بل کې د سره شته نه ته تر نن تاریخ پورې غلام ابن غلام ابن غلام را روان زما د پاره د ازادۍ تصور نشته زه اله په آئین او په قانون باندې برابرېږم چې ما له آئین او قانون او دستور کې زما د قرآن د مشان هغه دفات چې زما د مؤمن مسلمان د کلمې د خاوند د کلمې د لاندې آزاد شوی ملک ته پاره د هغې نه هغه دستور او کلیه نه راوتي والله لازم کا مندي ومنته زه به چاله زم زه به فریاد کوم چما سره ظلم کیږي زه تانه لزم چې ته د انډر پلې د پاره زی ته د خپل ماخي خلاف زی دا غي شاتم بلاتر پولیس ته دا غي شاتم بلاتر د ستا عدالت ته دا غي شاتم بلاتر د ستا سیشن له سپریم کورټ ته هاي کورټ ته کوم فیصله دا امر او د سلامتی په لار باندې شوی دا دې د پاره برا پاسي ایمان به تی رہی دې د پاره به وای چې سملای لا خلق لري او مونږ وای چې په دې جرګه کې د هر پارټي خلق شته خدا جرګه د چا په پارټي کې بلد. دا څرګر چپ پټه کې بل او بل پروفیسر سي بالکل زه مردان راغم زبر تعلق جوړوم زبر کمال شاه بادشاه سره جوړوم زبر ثواب لم زم زبر دیر لم زبر چترال لم زبر په هور لم بهر دی لم زم او زما د قدر ور زما دا مزبانه سما زموار بچي هغه بل امن جرګي به پد لکه چې زما په جنګلو هغه سره په
بعد كده الله تعالى بيقول وتصدقوا ان رام مجاهدين كمين واحد كل خلق ديك شيء زي زوين شيء زما تعلق بجميع العلماء الاسلام ده مولانا فضل الرحمن سيف روح سرق بالكل ومن وايو شيء افضل الجهاد من كان كلمة حكين عند السلطان الجاية كمال شابا شرادي زما فكور كلي فكوسا هر ذي لذي وهر ذي كي دا آواز پر ارتوب بانی پورتا کئی او دریگی چی پا کم دیکی دا کم شی ضرورت رالو نمون سر با لبیک وای ایمان برا سر تیرا وای حل پی اغشت دی دا امن جرگی دا سوری دلال دا زلالو خار زما سمر مرگری دوستان کاغا دا لیدان پور نوالی در کم زی پوری وی انشاءاللہ حل فن پا دی جرگا کی کمال شا باچا دستاسو سر زما دا قومی امن جرگی دا کی پی کی سر د ټول سره ان شاء الله هلفند سره مرګري دي او هلفند به اقرار کوو دا اقرار وکاو ایمان به تیرو چې کوم خلک په خپل د انډر پلې والي هغه به دې جرګه کې نه کوم خلک چې په خپل د قبضه مافیا ملا تړ دي هغه به په جرګه کې نه څوک چې په خپل کجوري خوري هغه به بل للی اړ نه ور کوي نه دا هغه په غلې اړ کې هغه ست هغه به ایمان تیرې چې به پولیس تاو نه هغه به ال خپل تعلق د ډیپټي کمشنر سره د تانیدار سره د ډی اس پی سره د اس پی سره نه جوړای ځکه دا تانې دا تحصیل دا جرګا کچره دلته زمونږ غوړه پایګان ناشتي او هغه دا خبره کوي چې زمونږ د ډی آر سی سره تعلق دی نو د ډی آر سی هغه پاور ده دي چې پرایډر باندې هغه پسې سوال جواب کیږي هغه راځي دا خلک د دې شي ته یریږي نو هغه راځي اگر کدا غي کاروم د مجاهدینو دی د ایمان والو دی فرق صرف دومره دی زمونږ د جرګې مشره مونږ به دا وایو مونږ به د خپلې صوبې مشرانو لهم وایو مونږ به د خپلو دغو له وایو چې ماله د ټولو نه لومړی د خپلې جرګې یو ممبر هغه ماله پاس اسمان دی چې هغه نر مجاهد دی د فتنې په دې دور کې هغه راپاسي هغه د ظلم د جبر د ګینګ ریپ د چرسو د پوډرو د قبضه مافیا خلاف هغه آواز پورته کوي د هغه د تحفظ ضمانت پسي ځکه چې هغه راپاسي هغه تاڼې ته ځي په تاڼه کې د هغه نه تپوس کوي د تاڼې والا ټول د قبضه مافیا ملګري دي د چرسو د پوډرو خرصول ولا مرګري دي هغه یې غیله ملا تړ ور کوي غیلا اوس پنایدا غوي کوي زه به چاره فریاد کو ضرور زه دا وایم چې زما د امن جرګې سره تړلی زما د قومي جرګې د پیښور د کی پی کی سره تړلی چې کم ممبران تاسو اخلي نو زما په ایجنډا کې به دا شی د پښتو د روایتو مطابق شامل کړي د ټولو غړو کې چې په کم ځای کې زما د جرګې د مشر زما د ملګري زه دین په هغه ځکه قدم کې بدل حرام دی له موږ ورکړه د جرګې د تحفظ امين جوړیږي ان شاء الله او باقي تاسو نو څو کوم څه کېدو ولا نه دي زما د رور ډیر خشته خبره وکړي دا د شادي حالو له مشر دی خبرې لکه دا واده وو ته خوږي الحمدلله الله دې ولا جون ورکړي نو مګر مانګه دا ضرور وایي د ټول شوګر د جنګ کې مبارک دی الله تعالی دې زمونږ د جرګا زمونږ د ترانه خواږه مشران چې په کوم ځای کې راغلي رب کریم ته ورته لکه د افغان مجاهدینو په دې کاروالي امين وای چې دې زور ور قوتونه را اړمېږي نو ته په اواز کې چې خدای پاکه د افغانستان د مجاهدینو په څیر وته را راکې وریږي بنا بالکل بداسه لکه د طالبانو غونتي سينره او باسي او تبزي او اواز وکړي افضل الاسلام د ټول اگر پالش نه دی هغه بوت پالش نه دی هیڅ شی نشته دی وین بحکم ایم نه نه د اولس ته د پولیس ته د تاړې نه د ډی اس پی نه د اس پی نه د ډی ای جی نه د سپریم کورټ نه د های کورټ سوپر می فی چې دا هغه ایمان د قران او د حدیث دا ان شاء الله دا الله نه بوتوال کو چې خدای پاکه چې د مونږ د جنګ په پدې ټول باندې کار وکړي او ما لري Thank you.
Commissioner Salazar. Commissioner Salazar. Gracias.
سرور وجه چوٹی دا سب پاپا سرور ما سنوانی کی چیز دا سب سب مین وجه سیر سب رکھو دا خبر نو کویا برا چلاوڑی دا اپنا آواز سو بلا را خائق سو چوم چی کم دینو آقا پا پٹا لار باندی اگر سو چوم سوڑ لے لاری کو سو بڑیو آقا سو شاہ غارا باندی گریم بوری دا پولیس دیگی دا سو بڑیو ہمک سر باندی دیو سرورا دا یو دکانو دا پوٹانو دکانو پا پٹ کریم پورا کی داتے داخل اگست دو دوارا دا من موضی بدا من چیتے سیلا سب ریپورٹ پیسا لکھ رہے دا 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 پری دی آقا پا دراز حسین خل چک رہے دراز رکھولاو کو یدونہ کے غزم آپ سے رواغ اس تو پی خوانی ہو سی والے جج پاک سپریم کورٹ پہ سی نہ پوسا پاک سٹے ور کرے وا اسنے چرا سے تی تینو کہی دی دا سن کوئی دے سٹپ اور ویڈیو مو سی دے ویڈیو کو دا ویڈیو دا دا سٹر کی مو بتا تی تینو کر کر ڈرائی کو دا ہوندا کی سی وی ما تے وی کی ما تے کی سکار دا مو بلے مو چلا ولا تئی سال بعد دا دی زٹ رہو تو اور یو سی وجہ سے دا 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 زمانہ دے خبر مطلب دا دے ټیشن اته کې ګران دی موږ ماته چې وڅ مصالحې په وړاندې کې چیرې دا پلان یې کار دی ما به کوشش کوم خپل ځړې به نو ما به چې دې روغ وکړي چې موږ ګوري ور بیا دا خبر آریا په مننه ما مطلب دا دی معاشري نه د قرآن ختمونو غوړي ټول زموږ په خپل د پاس دی چې په روغ باندې کوم خبره فیصله شي نو هغه فیصله ده هغه کې ځوان مرضي شامل دی او هغه هیڅ حل شي دته روغ د بارا ته کوم جرګوای نو دا جرګا پټړای بلکې بوا هغه دا لیګل تحفظ ملو او بیا په دغه کې په دې ملکن کې پاتا دې دې نو هغه دا تحفظ ملو لا دې لیمټیشن له پولیس کې ده شو نو دا جرګا چې کوم دانو دا با میټینګ کې کوم نشتا او کوم دې کې مشران دي او دا دې سټرکچر کوم ځای سي لکه په دې دوی یې اغه به بیا وې چې را پلان کړی دا نو پلانو راځي چې څنګه دې او دې د څه په څیر شي دا د کلی دا چې کومه دا د کلی دا جګړه هغه به په غټي کې یو جګړه کانسټیټیو کې هغه څه ته تیار دي هغه به هلته ولي کې او هغه به وی کې چې نو څوک دې ګټ پکار دي څوک ورته من له وځي چې څه سره ولي کې چې هغه دا دې شلا کې یا دا خبر په بدل کې یا څور سر مورلي صحیح نو دې باندې هغه جګړه وی کې دې له کوم مناسب جګړه مونږ لیکو دا وړل کمیټي دا د کلی کمیټي لګیا یو په کلی کې دا خبره وتا نه زه حل کی چې کوم څه خلک دی او غو لګي او دا راځي مسول دا فوټو وي هم دا چې هر څه کیږي نو د غریبانو سپورټ ورکي فوند راوند ولا سپورټ ورکي تر څو دې خیا په دې ګری کې ډیر په خپل وزن نه دی او دا دې لپاره نو دې سوشل ویا سماجي شي اما خبرو کې لګي ستاره وري کې جرګه با
خپل ذاتی مفاد لپاره نه به هجه کوم پورې دا شورا مې مراجع جوړ کی دا به تاسو ته دا شورا په مخ کې به چا مې سي دي په غلط ته کېم څه که څه پسې نه دي کېو پټی دا څو کې پسې نه تل کې یو لکه تندې لګین بیا دې نه راځه په کې مې صفا خبرې که په دې باندې زو سل دا کوم پروژې چې ځان مشهور کوم خو نه مې دي بیا دې نه راځي په دې باندې حل کوم په دې باندې کوم چې سیاسي مقاصد د پر جرګې استعمال په دې باندې قرآن په قرآن بلا اغه خبره وکړو اغه خپل اکل سوچ په د جرګې د قومي جرګې لپاره استعمال کړو که دین زم څه بل څه مفادې په دې باندې قرآن وته ورته او د قرآن نه پښتو په شورا کې اغه راځي صحیح شو دا څنګه تکړه سر یو یو منټ دا یو څو مشران دي سړي تاسو کې څو بل یو منټ چې څنګه راغلي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم دا نن میټینګ چې زمونږه کومونو دا په جنډا باندې جنډا دا و چې دا د پیښور غلیم چې پیښور کې څه شو نه خبر دلته کېدل او جو کې ټایم هم نشته او کسان هم ګڼ دي مشران هم ډېر راغلي دي نو خبره موږ نه لکه په دې ټایم په وجه باندې بدله شته د شورا د ممبرانو نمونه نن ورکولو دویمه خبره دا ده چې شورا نه پس چې کله شورا جوړه شي نو دې کې صدر سیکرټري نشته دې کې به نه دې کې به صدر سیکرټري شورا چې کومه ده دا پل پاور دی شورا چې کوم ده دا پل پاور دی دا پل پاور چې کوم دی نو دا به بیا په ډویژن سطح باندې لیکي ډویژن سطح به په ضلع باندې لیکي نو دا هغه ځای نه بیا ډویژن ته راځي او دا به سپین کونسلي کدی کې دی بیا په هغه وخت کم صدر جوړی لکه ګوره مونږ چې دلته کې راغلي او دا دوره تکلیفونه کوو دا کوو نو زمونږ په کلو کې هم خلک شته او دا مونږ چې دای سره کینو پاسونه مونږ د دې ضلع په سوچ راو دي چې دا زمونږ دا صوبه چې کومه ده نو زمونږ هدایت ورکولې یو سړی له چې دا کار ټیک ته دا غلط ته اوس په پښتو کې خدا قانون د نن نسل کاله مخ یو ګوره نه بل چا روان دی د پښتون اغه دوست پرستی یا د پورتونا میمنتیا د پورتونا پورتونواله من نه غلړ من نه غی په سوز ګرځو دا ته چې سوای ور پورتون له بتلړی اغه به ته ملمای او ملمای اوبه سره اغه ودری دا د غی کړی د خلاف سړی به ودری چې دا خو ملما دی کیک ته په پورتو کې چې کوم خبرې دي نو دا په الله پاک چې کوم دی نه پورتون د دور عزت ورکړي دي او من نه نه غشلړ که زمونږ مخ یو معمولی خو نه سړی غلط کار کوي زوته نشي بیل چې ولې که زوته هم نه غت سړی ما رور ما ته مخالف ودریږي چې بای ته تولې داسې کې د غریبو ته دا زمونږ ما شرکی ټول خلک داسې نه دن نشوي دي چې هغه د پښتو خرابای او پښتو خراب کړه پښتو خراب کړه زمونږ ډیر اوچته پښتو وا مونږ نه دغه پښتو حفاظت کوو څو چې راشته چې راسره تلی داراږي ورو مړے بہوشو ان کونسل کی بھی پانسی کی جائی دا جرگا دا پٹکی دا کٹو دی اخلاص صحیح کہ